وقالوا اوایا مشرکان اتخذ الله ولدا نعوذ بالله من ذلك الله اولاد نیولې دا نیکان خلق په منزلې د زامنو دي او دا فرشتي نعوذ بالله من ذلك په منزلې د لونو سبحانه پاک دی الله دا اولاد نیونا بل له بلکې دی الله د پاره دی ما وصف السماوات چې پاسمانونو کې دي والارض او پزمکه کې کل له قانتون او طول دی الله لتابدار سوک په خوشي سوک په ناخوشي بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کون کے داسمانونو دزمکو دے بے نقشے پیدا کون کے داسمانونو دزمکو دے وَإِذَا قَضْوَ أَمْرًا کلچ حکم کی فیصلو کی دیو کار فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ نو بیشک وائی دے کار تکن موجود شفیکون موجود وی وقال الذین وایا کسان لا يعلمون چغی نپوئیگی لولا یکلمن اللہ اولی خبر نکی زمون سر اللہ او تاتین آیا یا اولی نرازی منتس معجزہ کذالک دارنگ قال الذین ویلیوا کسان من قبلهم چردین مخیو مثل قولهم پشاند وینا ددوی تشابهت قلوبهم یو شانتی شوی دی زون ددوی پدی بی دینئی کی قد بینا الآیات بیشک بیان کری دی منگا آیاتنا لقوم یوقنون دا قوم دا پارچ غیقین ساتی ان ارسلناکا یقیناً را لگلے منگت بالحق دا پار دا بیان دا حق یا بالحق مانو دیدے کہ علامہ ابن جزیوی بالحق پا توحید سرا یا حق طول اغا شریعت لوئی یقیناً را لگلے تمنگا بالحق پا حق سرا بشیرن زیر ورکون کے ونذیرا ویر ورکون کے ولا تسأل عن اصحاب الجحیم او تپوز مونکلی شیطا نببارا دخاندان د جہنم کی ولن ترضا او چرم خوشحالیگینا عنک الیہودو دتان اے محبوب دا یہود ولن نسوارا ون نسوارا حتی تتبع ملتهم تردی چروان شی تدوی دین پسے قل ورتوا انہو داللہ یقیناً ہدایت دا اللہ آغا ہدایت چید بندگانو دا پارخ وقت کردے هو الہدا آغا دا ہدایت دے چغ اسلام دے پکم چیزیم ولین اتبعتا او کچر روان شت احواءهم ددوی دا خواہشاتو پسے بعد اللوی پس داغنا جاءک چراغل دیتات من العلم دے لمنا مالک نبیتا وپار من اللہ دا عذاب دا اللہ نا من ولی سوک دوست ولا نسویر و نسوک امدادی